سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې راته روغ او جوړ اوسئ. نن درته له یوې ډېرې جالبې موضوع سره راغلی یم. دغه موضوع د انکریپشن او ډیکریپشن په نړۍ کې د یوې داسې لایبررۍ موضوع ده چې هغه له نوډ.جی.ایس سره بای ډیفالټ راځي. دغه موضوع د کریپټو په نوم سره یادېږي. موږ به نن په دغه درس کې له کریپټو سره په پوره معنا سره بلد شو چې کریپټو د څه لپاره استفاده کیږي. کریپټو چې دا دغه د نوډ.جی.ایس یو لایبرري ده. کریپټو ګورئ دوستانو، دغه کریپټو چې دا د نوډ.جی.ایس یو لایبرري ده. د څه لپاره استفاده کیږي؟ د انکریپشن ډیکریپشن همداشان د JWT هیشنګ وغیره وغیره، یعنی د زیاتو کارونو لپاره چې هغه د سکیورټۍ په برخه کې په نړۍ کې په زیاتو اپلیکیشنونو کې لیدل کیږي، له دې څخه استفاده کیږي. ما یو ساده د نوډ.جی.ایس اپلیکیشن یا فایل جوړ کړی دی چې هغه index.js دی. دغه می جوړ کړی دی. نو په دې باندې نن کار کوو چې دغه کریپټو څه ډول کار کوي. د هر څه څخه وړاندې به موږ څه کوو؟ راځو د انکریپشن یا د هیشنګ برخه د کریپټو زده کوو چې څه ډول کار کوي. د دې هر څه څخه وړاندې به موږ څه کوو؟ یو ځلې به دغه امپورټ کوو const crypto from د کوم ځای څخه require به ولیکو require له کریپټو څخه. ګورئ دوستانو چې تاسو مازې دغه هم ولیکل چې کنټرول او سپیس ووهئ، تاسو ته به کریپټو په لاس درشي. کریپټو یعنی له کریپټو څخه موږ کریپټو امپورټ کوو. سمه ده، ریکوایر مو شاید غلط لیکلی وي. ریکوایر کریپټو له کریپټو څخه مو کریپټو ریکوایر کړل. اوس دوستانو څه کوو؟ موږ یو وریبل جوړو چې په هغه کې موږ یو شی انکریپټ کوو یا هیش فارمټ ته اړوو. نو څه کوو؟ const هیش لیکو. دغه به له کریپټو څخه استفاده وکړي. کومه کریپټو؟ دغه کریپټو چې موږ دلته یې لرو. دلته به څه ولیکو چې create hash. د هاش دغه به کریټ دغه هاش به راته کریټ کې. دلته به موږ یو الګوریتم ورته مشخص کړو. ګورئ دوستانو دلته زیات الګوریتمونه لرو چې شیک 255 شا 255 شا 1512 مختلف ډول الګوریتمونه موږ لرو. دلته اوس څه کوو؟ دلته ګورئ دوستانو دغه ټول هغه میتودونه هم درته ښودلی دي چې څه ډول استفاده ورڅخه کولی شو. اوس څه کوو؟ شا 256 الګوریتم موږ استفاده کړو. د دې څخه وروسته به موږ هغه څه چې غواړو انکریپټ کړو هغه به د اپډیټ په فنکشن کې ورته ولیکو. مثلا زه ورته لیکم this code is hashed. دغه هاش شکل ته واړوه. نو بل له دې څخه وروسته یو بل میتود دی چې هغه د څه شي دی؟ د ډایجسټ په نوم سره دی، چې دغه الګوریتم په دغه کوډ باندې عملي کوي او دغه بیا موږ ته په هیکزاډیسیمل فارمټ کې راته راکوي. اوس دوستانو دغه به کنزول ډاټ لاګ کو. لاګ کې چې ورته ولیکو چې مثلا دغه هیش برخه چې موږ ولیکله دغه راته فارمټ کې. ګورئ دوستانو دلته په ریسپانس کې څه راکړل؟ په ریسپانس کې دغه کوډ راکړل یا دغه لیکل راکړل چې دغه یو هاش فارم دی. یعنی دغه کوډ چې موږ دغه لیکل چې له موږ سره دی دا هیڅکله هم ډیکریپټ کیدی نشي. له چا سره چې مثلا دغه ډیکریپشن میتودونه دي دغه انکریپټډ شکل بیرته خپل حالت ته نشي راتللی، خو په یو صورت سره چې هغه دغه کوډ په خپله ولیکي. سمه ده، یعنی که بیا چیرې موږ دغه رن کو دغه کوډ به نه بدلیږي، دا به په همدا شکل وي ځکه چې الګوریتم یو دی. بل دوستانو د میسیجینګ دپاره هم استفاده کیږي. مثلا دغه میسیجینګ دغه کوډ رنګوم د اچماک لپاره یا هیش میسیجینګ. اچماک یا هیش میسیجینګ الګوریتمونه یا اتنټیکیشن لپاره دغه موږ استفاده کوو. اتنټیکیشن کوډ، هیش میسیج اتنټیکیشن کوډ د دې لپاره هم استفاده کولی شو. څه ډول استفاده کولی شو؟ اول خو به موږ د دې لپاره یو سیکریټ جوړ کړو، یعنی سیکریټ کی به وي. موږ به دلته څه ورته ولیکو چې secret key for the hash یا مثلا h
ماک. د اجماع لپاره دغه سیکریټ کی شوله. اوس د له دې څخه به موږ څه ولیکو، دغه میسیج به جوړ کړو، یعنی کانست اچ او ماک. دغه اجماع میسیج دی جوړ کړو. د چی څخه استفاده کوو؟ د کریپټو څخه استفاده کوو. ډاټ کریټ اچ ماک. لاندې وینئ دوستانو دغه اجماع څخه به استفاده وکړو. دلته موږ دوه ارګومنټ لرو چې یو ته وایي چې الګوریتم دی، چې موږ کوم الګوریتم مثلا شا 256 الګوریتم څخه استفاده کوو، شا 256 او بل څخه استفاده کوو، بل موږ سیکریټ کی لرو چې هغه کی به ورته اضافه کوو. مثلا ورته لیکو چې دغه سیکریټ کی ده ته اضافه شي. وروسته له دې څخه موږ څه لرو؟ اپډیټ لرو. اپډیټ ورته لیکو. په اپډیټ کې مثلا دغه میسیج دی This is the message for authentication. د authentication لپاره دغه میسیج دی چې موږ یې غواړو انکریپټ کړو. دا به هم څه وکړو؟ دا به ډایجست کړو. د دغه ډایجست څخه وروسته به دغه موږ ته په هیکزاډیسیمل فارمټ کې دغه کوډ راکړي. اوس دوستانو یو ستونزه ده. څه شی ستونزه ده؟ دلته ویل شوي دي چې دغه هیکزا از ناٹ ډیفاین. دلته دغه هیکزا فارمټ چې دی دغه نه دی ډیفاین شوی. دا به موږ سره په سټرینګ شکل کې وي. اوس دوستانو هغه ستونزه به له منځه تللې وي. اوس څه کوو؟ دغه اچماک چې دی دغه موږ په کنزول کې راخلو. کنزول ډاټ لاګ. اوس څه کوو؟ دغه اچ ماک چې موږ پاس ولیکلو دغه به رن کړو. ګورئ دوستانو دلته دغه ټیکسټ دومره ټیکسټ راغلو په هیکزاډیسیمل فارمټ کې. اوس دوستانو دغه نوره هم اضافه کوو. بیا به تاسو ووینئ چې نوره کوډ څومره اضافه کیږي، یعنې دغه لیکل څومره اضافه کیږي. فار هیشینګ میسیجینګ یوزینګ کریپټو. کریپټو څخه استفاده وروسته ګورئ دوستانو دغه ورو په ورو اضافه کیږي. دا ولې اضافه کیږي؟ ځکه چې موږ دغه میسیجینګ کوو. بل تر ټولو مهمه موضوع چې په کریپټو کې ده چې نننۍ نړۍ ډېر زیات باور ور باندې کوي، هغه په واتساپ کې چې موږ کله وینو چې هلته لیکل شوي وي چې دغه میسیجونه چې دي اینډ ټو اینډ انکریپټډ دي. دا هم له کریپټو څخه استفاده شوې ده، ځکه چې په کریپټو کې هم موږ کولی شو چې اینډ ټو اینډ انکریپشن جوړ کړو. د دې لپاره ما دغه کوډ کاپي کړی دی، دلته یې پیسټ کوم چې تاسو سم ور باندې پوه شئ. ګورئ دوستانو دغه دوه ځلې دی بس. ګورئ دوستانو دغه کوډ ما کاپي کړی دی، ما زه یې تشریح کوم. دلته به له هر څه څخه وړاندې یعنې کله چې موږ له یو چا سره تماس نیسو په واتساپ کې، نو موږ درې شیان مخکې له مخکې مشخص کړي وي. کله چې د هغې نمبر له موږ سره وي، هغه نمبر مثلا سیکریټ کی ته اچوو. او بل الګوریتم دی، الګوریتم خو باید ثابت اوسیږي په ټولو کې. بل له هغې څخه وروسته د هغې آی بي ده، دا باید موجوده وي. دغه درې وریبلې باید موږ مخکې له مخکې مشخص کړي وي. اوس دوستانو راځو څه شي ته؟ د انکریپشن لپاره یو فنکشن جوړو چې په دغه کې به یو ارګومنټ د ټیکسټ وي، یعنی هغه ټیکسټ چې موږ بل چاته لیکو، میسیج کوو په مثلا په ټیکسټ بار کې، هغه میسیجینګ باکس کې چې موږ میسیج لیکو، دغه هغه ټیکسټ دی. په دې باندې موږ سایفر کوو، یعنی انکریپټ کوو. دغه ټول انکریپټډ شکل ته اړوو. په دغه کې الګوریتم ور باندې عملي کوو، سیکریټ کی هم ور اچوو، د هغې سره آی بي هم اچوو. بیا دغه کوم کوډ سایفر کوډ چې دی دغه د انکریپشن په شکل باندې لیږو، د بفر په شکل. سمه ده؟ دا مو چې ولیږلو، دا به موږ ته په ځواب کې یا په ریسپانس کې په هغه کس ته چې میسیج لیږو هغه ته به دغه دوه شیان په لاس ورځي. یو زموږ دغه انکریپټډ ډیټا به په لاس ورځي چې هغه ډیټا به دلته موږ تشریح کوو وروسته، خو بیا هم دغه ډیټا به په لاس ورځي چې یو به آی وي په لاس ورځي. ګورئ دوستانو دا وینئ. او بل به دغه انکریپټډ ډیټا په لاس ورځي، یعنی دغه انکریپټډ فارم، دغه میسیج چې کوم د انکریپټډ فارم دی یا حالت دی، دغه به په لاس ورځي. د ډیکریپشن لپاره بیا څه کوو؟ د ډیکریپشن لپاره بیا هم د کریپټو د کریټ ډیسایفر څخه استفاده کوو. دغه کې به الګوریتم او سیکریټ کی دغه یو وي، او دغه آی وي چې کومه ده، دغه آی وي چې دلته موږ استفاده کړله. ګورئ دوستانو دغه آی وي دلته موږ جوړه کړله، دغه آی وي دا خو دلته وه، خو دغه آی وي چې موږ لیږو دغه سړي سره باید دغه آی وي باید مساوي وي. سمه ده؟ نو دغه آی وي د کوم ځای څخه راغله؟ د دغه ډیټا څخه راغله، دغه انکریپټډ ډیټا څخه. دغه زموږ سره آی وي ده. دا به د هر کس لپاره بیله بیله وي.
او بل موږ ډیسایفر فاینل کوو، یعنی دغه ټول کوډ یا هر څه چې موږ ته لاسته راځي هغه به فاینل شي. وروسته له هغې څخه به موږ ته دغه کومه ډیټا چې ده دغه به د سټرینګ په شکل باندې لاسته راشي، یعنی دغه پاس انکریپټډ ډیټا، دغه ډیټا به له موږ سره ډیکریپټ شي. چې ډیکریپټ شوله نو د ډیټا کې مثلا موږ فاینل موږ دغه فرض کوو چې دا برخه له موږ سره واتساپ دی. سمه ده، زه مثلا میسیج لیږم دغه هلو دیس از انکریپټډ ډیټا، زه ورته لیکم چې د ملګري ته مې میسیج لیږم انکریپټډ ډیټا I want to decrypt it in your WhatsApp. تا په واتساپ کې غواړم دغه ډیکریپټ کړم. ګوره دوستانو دلته دغه د انکریپټډ شکل د دې دومره حالت ته ورسېدو، ډېر اوږد شولو، دغه ډیکریپټ شولو، یعنی دلته موږ لیکلی هم دي چې دغه به ډیکریپټ شي. ګوره دوستانو دغه ختموم، کنزول لاګ لرې کوم ورڅخه، دا مو واړولو. اوس دوستانو دغه ډیکریپټډ شکل د دې دغه دی او انکریپټډ شکل به څه ډول وي، دا به موږ انکریپټ کو. انکریپټ کې څه ورته لیکو؟ ګورئ دوستانو دا به د دې انکریپټډ شکل وي، دلته ورسره لیکل شوي هم دي چې دغه میسیج انکریپټډ شکل دی. نو که چیرې موږ تاسو وغواړو په دې باندې ځان پوه کړو، نشو کولی چې دغه ټول ټکسټ په صحیح معنا سره ولولو یا ورباندې هیڅ پوهیږو نه. د دې لپاره موږ سره څه ضرورت دی؟ د الګوریتم ضرورت دی، د آی وي ضرورت دی، او همداشان د سیکریټ کی ضرورت دی چې دغه موږ ډیکریپټ کو. او د ډیکریپشن میتود مو هم وویلو، دغه پاس فنکشن مو ورته جوړه کړله چې دا د کریپټو په واسطه باندې موږ کولی شو، لکه د واتساپ ټول سیستم چې دی د کریپټو په واسطه باندې موږ او تاسو جوړولی شو. دغه و د کریپټو زور چې د نوډ جی ایس سره دغه دومره نوډ جی ایس باور ور باندې کړی دی، دغه د کریپټو زور دی. له دې څخه وروسته له کریپټو چې ده دغه په زیاتو ټکنالوژیانو کې هم استفاده کیږي، چې هغه ټکنالوژیانې د مثلا د بیټکوین ټکنالوژي ده یا بلاکچین ټکنالوژي ده او داسې نوره ټکنالوژیانې چې دي هغه هم له دغه څخه استفاده کوي، له کریپټو څخه استفاده کوي. لکه مثلا ساین ان ایتریم ترانزیکشنز، دغه ایتریم ترانزیکشن چې کوم دی دغه هم د کریپټو په واسطه باندې کیږي. کریټینګ والټس، دغه والټس چې جوړو دا هم موږ د څه په واسطه باندې کولی شو؟ د کریپټو په واسطه باندې کولی شو. همداشان انټراکټینګ وذ بلاک چینز یوزینګ لایبرریز، دغه نورو لایبرریانو کې هم له دې څخه استفاده شوې ده چې هغه په بلاکچین کې استفاده کیږي، لکه ایترز ډاټ جی ایس ده، ویب 3 ده، همداشان بیټکوین جی ایس ډاټ لیب ده. دغه ټولو کې له کریپټو څخه استفاده شوې ده. دوستانو خدای دې وکړي چې دغه معلومات ستاسو لپاره ګټور تمام شوي وي. تر بیا چې داسې نور معلومات یا داسې جذابه موضوع درته انتخابوم، په لویو بخښونکي خدای مو سپارم.